الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا محترم حاضرینو ریکلی رسیدونکو او د خواهشانه راغلو ملګرو دا الله رب العزت دربار کی دعا گویم چې زما د خولې نه د قرآن او د سنت مطابق کلمات وباسي او بیا دا د الله زما او ستاسو ذریعه د نجات او د خلاصونو ګرځوي د کلي نو دیتا دننا تقریبا 10 کاله مخکې یو کم نوی 89 کې راغلی وم لومبي ځل باندې او ځواني وه او په دې کلي کې ما بیان کړی و د هغې نه بعد هم بیا راغلی یم نو دې کلي ته راتلل دا زما دپاره څه نوي نه دي شاید چې دې ځای به ډېر داسې ځوانان موجود وي چې هغه وخت کې هغوی لا پیدا هم نه وو او زه دې کلي ته راغلی وم زما علاقه ده نږدې ځای دی که ژوند دي بیا به هم راځم بیا به هم راځم ومنگا چه اوکلی تزو یو علاقی تزو نو زمان یو مقصدی یو داغا مقصد دپارا منگا آغا کلی تزو آغا مقصد دنن دیرش کالا مخیو ماویلو
او ننم آغا مقصد زمانگا دے وائی کی سا تبدیلی نظر آگلے او نرازی زکر ہر چا موقف بدلیگی مقاصد بدلیگی پاٹائے بدلیگی خیالات و خواہشات بدلیگی لیکن دا چاہ مقصد چاہتا اللہ رب العزت رضائی اور دا مخلوق خدا خیر خواہی نو دا غی نا مقصد بدلیگی اور نا دا مقصد لار بدلیگی بلکہ آغا دا اللہ رضا اور دا مخلوق خیر خواہی دننا دیرش کالا مخیم زمان مقصدو او ننم دے او کجوان دی نو انشاءاللہ سبب ہومی آغا دا چمو آئیو دا اللہ رب العزت پا صفتونو کے بلسوک شریک وی صدار مگر زوئی اللہ لا دا اللہ صفتون ورکی مخلوق لا دا مخلوق صفتون ورکی منگوائیو چھ دا انسانانو فلاح دا انسانانو کامیابی آپ دیکھ دا چاہی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار روانی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قدم قدم کی دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چسنگا عقیدہ نخبلا عقیدہ غسی اگرزئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم عملو پا غم کے پا خادائی کے نواغا عمل پا غمو پا خادائی کے خبر کی نو دا دا مخلوق خیر خواہی دا دا مخلوق فائدہ دا یو سڑے داوئی چھ زمان عقل او زمان ذہن سمنی او اغب دینی نو بیاد انسانانو عقل دا انسانانو ذہن اغا دا یو بلنا بدلی دا یو دماغ او عقل آبا یو سوئی دا بلغا با بل سوئی یو بوئی چھ دا طریقہ لڑنا دا دا اللہ دا معرفت او دا اللہ دا رضا بل بوئی دا طریقہ لڑنا دا پدی باندے اللہ خوشحالی گی او پدی باندے رضا کی گی بل بوئی دا بہتر دا آغا طول لاری آبا غلطی مخلوق چی گمراشے و تباشے و داغی وجہ داوا چار چاہ پخبل خیال پخبل عقل یو لند لار کتلیوا دا اللہ دا معرفت دا اللہ دا رضا او دا اللہ دا خوشحالائے سورہ دنیا کی چی مخلوق دیر شے دے طولو انسانانو اللہ منا او دا اللہ دا کبریاء قائلو دا اللہ دا لویاء قائلو دا دی قائلو چی خالق او پیدا کونگے او رازق او ذات شتے ویا خالق رضا کولو خوشحالولو نو چاہوی اگا پا دی خوشحالی چاہا بخبر مخلوق کی خیستاو پڑکاندے نور پیدا کرے سپمائی پیدا کری دی استوری پیدا کری دی دے نور سپمائی استورو عبادتو کا بچردائی عبادت کے نو اللہ با پی خوشحالی او اللہ با پی رضا کی نو آئی دے نور سپمائی استورو عبادت شروع کر لگر ابراہیم علیہ السلام قوم ابراہیم علیہ السلام چکل آگئی تا خبرہ کئی نو قرآن دا آگئی ذکر کئی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ
अतत्तखिज़ू अस्नामन आलिहा इन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन। आप कौम तवई इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार तवई तो पहलू गुमराह के ख्यार गुमराह के प्रोते सा कौम गुमराह बांधे रवान दे। और या कुरान वही फलम्मा राको गबन काल हादा रब्बी स्तोरे उलिदव आदा ज़मारब की देशी फलम्मा अफला काल ला उहिब्बुल आफिलीन। चिप्रेवत ये बचा जे फनाव जवान राजी नो अगब ज़मारबी अगई सर ज़मीन न कोम जे बचा फनाव जवान राजी चावी अल्लाह खुशहाली बदी चाला यो मखलूक पैदा करे चा बिल्कुल पाक दी और दागई ने गुनाह न की बल्कि दिन हद तरह सिदरी जदाद अल्लाह लूना दी शाहिद मलाइक वही जदाद अल्लाह लूना दी और दा बिल्कुल पाक दी नो अगई बसान के आस कुछ खलक पर लुणु बांधे महीनी ने लुणु ख्याल साथी न मलाइक को इबादत पूरी न पदीबा अल्लाह खुशहाली की न कुरान द मलाइक को आजिज़ी जिक्र करा जगह को मोहताज दी होता सो गई दा आले हवाए न सूरह मरियम दो इसी की अवला ऐसा कि इज़्ज़त अंबिया अलैहिस्सलाम जिक्र की काफ हा या ऐन स्वाद ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहू ज़करिया इज़ नादा रब्बहू निदान खफिया। ज़करिया अलैहिस्सलाम याद का शागा अल्लाह ता जड़ाव फरियाद को ज़िय निश्ते उदा अल्लाह ने ज़िय ख्वाड़ी उबूर ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ता मोहताज दाग ज़िय यहया अलैहिस्सलाम अल्लाह ता मोहताज अवगवई वस्सलामु अलैहि यौम उलिदा व यौम यमूतु व यौम युबअसु हय्या। दा अल्लाह सलामत या ता मोहताजू कलच पैदा कश कलच बमरी कलच ब्याह पासी जुआंदे बुरा हज़रत यहया पैगंबरू और जो पैगंबर बचे हो वाला वही पैदाश मरीबा ब्याह जुआंदे की अगर चे उस खलक मर्ग न बनी आई वही ने ना उसुम जुआन दे दे कब्र क्यों जुआन दे दे आखिरत क्यों जुआन दे दे भागवान ने मर्ग रागे अल्लाह ता मोहताज दे अल्लाह ता आजिज़ दे। हज़रत मरियम मोहताज हज़रत ईसा मोहताज हज़रत इब्राहिम मोहताज इस्माइल मोहताज इसहाक मोहताज चलिए अवला ऐसा कि अंबिया व आजिज़ी बयान की नुद्वेमा ऐसा आयत नंबर 43 से शुरू की जिब्रील अमीन सरज नौ रागले रसूल सल्लम और दवाई होने में रागले जिब्रील अमीन वही राड़ा वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बिअम्रि रब्बिक लहू मा बैन ऐदीना व मा खल्फना व मा बैन ज़ालिक। जिब्रील अमीन वर्दवई कता कदम शुकी खुदे तर सोचदा अल्लाह इजाजत नहीं उमर आगा मलाइक आगा अल्लाह ता मोहताज दी और अल्लाह ता आजिज़ दी। अल्लाह ने मलाइक को आजिज़ी जिक्र कई मलाइक ना अल्लाह राय अली जिसे वो बंदा पैदा को मलाइक बला राय वर गई और या मलाइक वही मंगा नबुई को बगैबुल आसमान और को मंता पता निशा मन ना खबर आयु
دا غي عاجزی ذکر کئی زکا چه خلقوی دا اللہ لونه دی او دا اللہ برگزیده مخلوق دی نو چه دی خوشحال کو اللہ برانا خوشحال شی سوک راولا گیره نو اغیوی پیریان او جنات دا اللہ خاص مخلوق دی او چه دا منگا خوشحال کو نزمنگ نبرام خوشحال شی نو اللہ دا پیریان و عاجزی شروع کرا چومورا پیریان سلیمان علیہ السلام بیکار کئی اوغوت اولار دے اوغت اللہ ٹول تابع کریو پیریان داغ پا سلطنت کے تابدارو انسانان تابدارو مارغان تابدارو سلیمان علیہ السلام اولار دے ہمسائی نیولے دا او پیریان دبادو اڑم دی او کار کئی قرآن وئی فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَلَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ کلا چپریوت بدن سلیمان علیہ السلام تبینت الجن خارگ پیریان خلقتا سوک وئی یا تبینت الجن پیریان خلقتا خارشو اللہ کانو یعلمون الغیبا ما لبثو فی العذاب المہین کدائی پا غیب باندے پوئی دے دائی با درنگ نو تیرگڑے پا دی مصیبت کارا کی چنائی علم دیو دبادب کار کئی کہ پیریان پا غیب پوئی دے نو سلیمان علیہ السلام وفات دے او اگئی تا پتا نیشے چرے جواندے دے او کدے وفات دے او سلیمان علیہ السلام چی پریوت پیریانو تا پتا ہو لگی دا زمانگا ناپویا خلق اگئی با یرا پا ما چا سکڑی دی او یرا پا ما تاویزون شوی دی او کوڑی شوی دی خصوصاً زنانا نو بیا با یو بردائی فلانی زائی کے او سڑے دے فلانی زائی کے او پیر دے او پیر دا او خاپیری تابی دی پیریان تابیدار دی او غی تاویزون راو باسی نو دی ولدار شی مالا تاویزون راو باسا نو آئیم نو اسے پا کوٹا کے نو لئی یو تالائی والا ورکڑی کپڑا کی تڑلی ویختے پا کی تڑلی یو میخی پا کی تڑلی نو داوئی راڑی پدائی چا سکڑی آئی دے کوٹے نا راو گرزائی اگورا وی دا دے پیریان راڑل پتا کو چا سکڑی ہو کرنا تالا ورطاو خی نو تالی خطولی یو شانتی چائنا تالی یرا وی دا خو زمانگا کسی تاو لگی دلیوا ویختو تاو خی دا اگور استا ویخت نہیں کرنا ویخت خطولی یو شانتی نو اگورا وی دا تا ویخت نہیں و پتای سکڑیو تڑلی آگا وہمی نو آگا وہم کیا آگا گرائشی چی نیزو خورشیا خشم نرزانو شنائی راوشنائی یرا وی زا خشوما نو چپل را دی تابوس کند آگے نا دیر نا جوڑے اوی بما چا سکڑیو اب پیریانو باندے راوی اصل زمان تاویزونا نو بیاوالا دے او 1500 روپای جیب کی کی دی نو چه تالا پا پیریانو تاویزونا راو باسی اب یا ستا 1500 تلاس دیسی نو پدغا پیریانو دا امریکی دا بینک دا پیسے ولی نا راو باسی ڈالر دے پی راو باسی فتوہ با زور کم چی جائز دی نو بستا 1500 تا بیا اللہ سولی دی عقل خو بیا ختم شی کرنا کله چې دا قرآن نا لری شی بیا عقل کار نکئی پیریانو باندی وی دا کئی اپا پیریانو سو کوئی پا پیریانو علاج کئی سو کوئی پا پیریانو تاویزون راو باسی سو کوئی پیریان ما دا حال نا خبر دی قرآن دا پیریانو ذکر سکا کئی چونکو راغی ظاہری سلیمان علیہ السلام کوت
چې شیشو کمره کې دی هغه پریوته نو دا ورته پته ولګي چې هغه وفات دی پیریانو ته پته نه وه ځکه څه خلک وو چې هغوی د پیریانو عبادت کو او پیریانو له هم چل ورکو هغوی به ورسره چل ورکو لکه یو تن دی هغه وایي زه د پلار سره را روان وم فآوینا المبیتا الی رای الغنم زمنګا یو شپنکی سره شپه راله زه پلار مې مدینې منورې ته را روانو او زمنګا یو شپنکی سره شپه راله د شپې یو شرمخ راغی او د هغه شپنکي نه یو ګډ اوچت کړ چې ګډ یې اوچت کړ د شپنکي یو چغه کړه یا کبیر الوادي جارکا ود کاندي ذمہ دارا د خپل گاونډي امداد دی وکړه چې شپنکي دا چغه واله د اخوانا میریا طرف نه आवाज وشو یا سرحان ارسلو سرحان زمری ته وایي د زمری ډېر نومونه دي خو د حملې په وخت کې زمری ته سرحان وایي نو د اخوانا आवाज وشو یا سرحان ارسلو وزمریا پرېږده ګډوري لره نو هغه وایي هغه ګډه هغه شرمخ هغه زمري پرېښوده هغه راغی من چې وکته په هغه زخم هم نه و من د هغه شپنکي نه تپوس وکړ چې دا څنګه چلو یا هغه شپنکي وي چې د دې علاقې مشر پیری چې دی د هغه په نوم باندې زه نظر ورکوم منښته ورکوم چې میاشت نوې راوخیږي د هغه په نوم زه ګډه لالومه نو کله چې زما په ګډو شرمخ راشي نو هغه زما امداد کوي او زما ګډې خلاصوي موږ عمریان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه چې رالو موږ ورته دا واقعه ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا یو شیطان د ځان نه شرمخ جوړ کی او بل ورته هلته ناست دی راشي ګډونه اوچت کی هغه پې اواز وکړي او په دې طریقه باندې خلک ګمراه کوي هی له دا چل هم ورځي شیطان له دا ګوتې هم ورځي د خلکو د ګمراه کولو لپاره څنګه ویلي وو الله ته وی قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم په سبب دا وی چې زما ژوند دې پریشانه کړ غأغويتني غور رجل اذا فسد عيشه فتح القدیر کی شوکانی وایي زما دې ژوند تنګ د دې آدم د وجنه خو دې خو پرېږده د اولاد به عمرانه خیر نه ویني هغه قسم یې خوړلی هغه خپل کار کوي ته د آدم علیه السلام نو هسې وي نو ته هم لږ خپل کار وکړه که نه چې الله ته سجده وکړه د الله تابعدار شه او د شیطان خبره د هغې خلاف وکړه نو تا ونه کړه هغه خپل کار کوي او هغه وي قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم وی شیطان په سبب د هغې چې زما ژوند دې پریشانه کړ زما کښېنمه دی ته ستا په لاره نیغه کړي زه به یې قرآن ته نه پرېږدمه او کرانه تېر شو ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم بیا به ورته د مخې نه راځمه د شا نه به راځمه ښي طرف نه به راځمه ګس طرف نه به راځم ولا تجدو اکثرهم شاکرین
وبنمي اکثر دوی تابعدار شیطان قسم خوړلې او خپل کار کوي لکونه کلونه تیر شو خو هغه خپل کار پرې نه ښود او انسانانو ته الله وخت به انبیاء علیهم السلام را لېږل عقل یې مو الله ورکړی و شعور یې مو ورکړی و انبیاء کتابونه به هم را لېږل خو انسان د هغې نه څه فایده وانخسته الا من شاء الله انسان دا ونه وي چې زما ذمه داري او زما ډیوټي څه وه هغه انسانان راولګېدل او د هغه جناتو عبادت یې شروع کړ چا چې دا قسم خوړی چې موږ به یې ګمراه کوو موږ به یې تباه کوو څلورم قسم انسانانو چې هغوی وي الله رضا کول غواړي او الله خوشحالول غواړي نو الله خوشحالېږي په دې چې د الله نیکان بندګان دي اولیاء کرام دي بزرگان دي او د هغوی عبادت وکړه هغوی خوشحاله کا بس الله به درنه خوشحاله شي نو هغوی ځان له دوه لارې منتخب کړي یو هغه و چې هغوی ژوندي ذمه داران وګرځول پرېږده ملا ته حاجت نشته قرآن ته حاجت نشته حدیث ته حاجت نشته خو بس یو پیر ونیوه چې هغه ستا پیر یې او بس ته د پیر لمن ونیوه دی به د جنت ته بیایي هغه پیر پرست خلک وګرځېدل او پیر یې ځان له ونیوه بس دا زما پیر دی دی چې څه وایي زه هغه کومه دا یې نه وي چې قرآن او سنت څه وایي زه به هغه کوم ژوندي انسانان یې ځان له مددګاران ونیول ایوې ما د پیر لمن نیولې ده بس پیر چې څه وایي پرېږده مړه یو حقیقت دی یو شریعت دی تاسو حقیقت شریعت پسې روان یئ موږ حقیقت پسې روان یو هغې ته به بیا حقیقت وي او چې پیر به ورته څه وي بس هغه به یې کول هغه مریدان شو زلفې به یې پرېښودې وي تسبیح به یې لاس کې وي سر به یې کته کړی و اب د پیر دربار کې که به چرس کلی شو نو دبا پکې څکل که د پیر دربار کې به بنګ څکلی شو نو دبا پکې څکل که پیر به ږیره مونډای کړې وه نو دبا هم پروا نه وه پیر به ږیره خریلې وه د ده به پروا نه وه بس دا زما پیر صاحب دی او دا زما شاجي صاحب دی او دا زما فلانی صاحب دی بس په هغې پسې روان وو دویم قسم هغه انسانانو چې هغوی مړي مددګارانو نیول او هغوی به وي دا مړ چې شي ولي نو دا داسې لکه توره چې د تیکې نه وځي او چې مړ دی بس درته چې ته څه وایې نو دی ستا آواز ډایرک الله ته رسوي او څنګه چې جج له خلک وکیلان ګوري نو دا هم زموږ وکیلان دي من دای گوایو او دای زمونږ سوال الله ته پیش کوي قرآن چې د هغوی ذکر کوي نو الله وایي وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ دای عبادت کوي بغیر د الله نه د هغه چا چې نه دای لا فایده ورکولی شي نه ورله نقصان ورکولی شي وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ او دای وایي دا کسان زموږ سفارش کوي الله ته دا نیکان بنیان دي منګه دای دوایو او دای زموږ سوال الله ته پیش کوي نو چې چا ورته وي د الله نه غواړه مړه تا اولیا نه منې ته نیکان بنیان نه منې و د خدای بندان نیکان بنیان موږ منو موږ د هغوی د خپل خاورې یو اولیاء منو
خو مونږ وایو د خدای صفت ولا مو ورکوه، انسانان دی او الله ته محتاج دی او عاجز دی. او قرآن کی اللہ سورہ فرقان درم آیات کی ویو وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. ونیول دی بغیر دا اللہ نا آلِهَةً حاجت سرگون کی، حاجت پورا گون کی. الہ آغا چاہتا ہوئی جگہ حاجت سر کئی، آغا چاہتا ہوئی جگہ حاجت پورا کئی. دیوی دا زمان حاجت پورا کئی زیبینو فلانی بابا لورشا جنڈو لغوٹی ورکا دربو لغوٹی ورکا زامن بدل ندر کی. اولا اسم دا سے بدبخت شے چاگئی وی اولیاء زامن ورکی او خلو لخو پریدا دا خلو خو پریدا آسم کی تا تو وی پتا نشتے فلانی ولی دا یو سڑے راگے وی مال زیر آکا اگر تاوی وعدنی کڑے وی نا وی چی وعدنی نئے کڑے نو بیا سکزیے وی بس را کرالا وی اگر تاوی چی خود ریگا پا دی گیڑے والا یو دوزن داس راسی اکڑل اوی گورا دا اگا سڑی زیے وشو منگو سڑی لنگی در نولی دلی دے بچا تلن شو وی دا اگا سڑی زیے وشو اب یا پا نیٹ ہوئی داؤنا چے پٹو دا سی شرمی دل مخلوق دے او اولیاء وی زامن ورکی سونگ وی یرا چه تبای در باندی افلانی بابا لورشا تبا لرکی سونگوئی چه مال در سخانی فلانی لورشا مال در لرکی قرآن سوئی مڑا تزان تا مسلمان وائی او دا عقیدہ چه چاراشی نلیتا وی شرک او شرک داسی او مرض دے چه اللہ وی ان اللہ لا یغفر و یشرک بھی وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. یقیناً اللہ بخنا نکئی چی شرک شدہ اللہ سرا او بخنا کئی داغا گناونو چی سیواد شرک نئی چاہتا چی دا اللہ کو غشی وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. چاچے اللہ سر بلسوک شریک گمرزو گمراہ شاو دا سی گمراہ چلا حق نو دیر لرے لائے او چه دا کی دائی جوڑشی نو آگی دوئی مشرک نکاح مات شو اولاد حرامیان پیدا کی او دا اسلام نو ہوتا دا سے امرازو. قرآن وی وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. نشی پیدا گولے حسیو شیئاً نکرائی ذکر کرا حسیو شے نشی پیدا گولے نزیے ور گولے شی نلور ور گولے شی وَهُمْ يُخْلَقُونَ آغای پیدا کرشوی دی بخبلا آغای اللہ پیدا کری ویرنا دا بوتان مبارکی وستر کی اخری ہم زمیر دا زمیلو قولو راوڑے دی وَاُنُن سر جمل زمیلو قولو پار راجی دغا نیکان بنیان دغا اولیاء اللہ وی دی خما پیدا کری زانی نشر پیدا کولے اتالا اولاد در گئی او بیا اللہ وی وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا واقدار ندی زان لاد ضرر ند نفی زان نے مصیبت و تکلیف نشی لر کولے زان لا فائدہ نشی ور کولے ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا. قرآن سورہ صفا الفاظ ہوئی زمان محربان
سورہ فرقان درم آیات لگو گورا دو اردو ترجمه قرآن گورا خیر دے دا پختو ترجمه قرآن گورا زما کنما نیممانا پخبلے او گورا چا قرآن سوئی اللہ وئی ولا یملکون موتا ولا حیاتان واقدار ندید مرگ واقدار ندید جوند مرگ پر آگے زان نے مرگ لر نکلیشا زان لے جوند دیر نکلیشا ولا نشورا واقدار ندید پاسی دود قبرنا اللہ وی نسی پاسی دے دائی سوئی وی دیو نصاراو دیو تنو دیو مسلمان مناظرہ وا نصاراو والا ورطوی نصارا چی بیاغا ورطوی چه زمن پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام با مڑی جوندی کول چه ورطوی قم بیزن اللہ نو غبرا پاسی وی مسلمان ورطوی جستاسو پیغمبر مڑی جوندی کول او زدر تا اس کے مرازا یو قبر لے بوتو ورطوی چی ان کو ردا دا قوالی قبر دے قوالی بے کولا وغا مر دے وی دیو تا ادری دو او یاغر دیوی چی قم بیزن اللہ وی جوڑا کا قوالی دا قبر نراؤتا پا دبلائی بیا شروع ہوگا وی جستاسو پیغمبر جو اندی کوئی زمانی امتی جو اندی کئی دا کفریات اپا دیوے خلق دوکا کول نو چلورم ڈالاوا چگئی نیکان بندگان مددگاران گرزولی قرآن چکلد آگئی ذکر کئی نو اللہ وی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم یقینا ناغا کسان چتاسو بغیر دا اللہ نرا مدد کوئی دا یدو خواستن را مدد کول عباد امثالکم ستاسو منتقی بندگان دی فدعوهم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین زیرہ مدد گئی نستاسو سوال لی منظور کی گرشتی نہیں آئی اب یا اللہ وی الہم ارجل یمشون بها آیاد ریخ پیشے چتلل گئی باغی چتو دعائی بابا را مدد شی بخبو راضی او کبیر دین راضی دا خدا اللہ صفت دے ام لهم ایدی یبدشون بها یا اللہ سشتے چنی ول گئی باغی ام لهم آیون یبصرون بها یا سترگی شتے چنی دل گئی باغی ام لهم آذان یسمعون بها یا غرگون شتے چوری دل گئی باغی زکا بازی خلق وی مڑی یوری خان زمنگ آوری وَاللَّهُ أَمْلَهُمْ آذَانُ يَسْمَعُونَ بِهَا وَغُنَ شَيْچ باغی باندی اوری او کتو آئے باغیر دین آوری دادا اللہ صفت دے ہوتا مخلوق لور کو زمان مہربان مخلوق دخبل عقل بس روان چھوئے منگا داو کل چموین انسان عقل اگا پا شریعت کے نہ چلے گی عقل دو شریعت تعبیر شریعت دا عقل تعبیر نئے او مسلم ثبوت ذکر کری فَإِنَّ اللَّهَ لَا تَسْتَقِلُّ بِمَعْرِفَةِ الشَّرَائِعِ عقل شریعتنو بمعرفت کی مستقل نئے عقل بسی باندزی دین کے بعد نقل بسی زی نقل پیغمبر و صحابہ ہونا صلی اللہ علیہ وسلم اور دیو جی قرآن کی اللہ وی قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ زمان پیغمبر دے خلق تا اعلانو کا دے خلق تا وایا کتاسو دا اللہ سر مینا کول غاڑی زمان تابداری ہو گئی یحببکم اللہ
अल्लाह बदर सर मीनाऊ की नो अर्ज में दा को खलक रानल पाकल बांधे रवान शू जर वही दुआ से बदकार दे खैरात से बदकार दे वह पूरा कलीमा वेल से बदकार दे नो पूरा कलीमा में वायु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उस्ताद जहांगीरी ने नू दिया कि सितासु बांग वाए अजान कोई और मुअज्जिन अजान कई नो पदी अजान पर आखिर क्या गई अल्लाहु अकबर वर पसी भी आवई ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वर पसी वही उन्हीं ने वाई पकार दे चिले आवई क्या पूरा कलीमा से बात कर दे जगह न आई चिदा नकल पैगंबर और सहाबा न निश्ते नुचे पैगंबर और सहाबा ने औशे नकल न पाकल बे न पूरी चितवाई वाली पूरा कलीमा से बात कर दे अगर चार जुमात क्यों इन टूर और बसरा कौन शुरू है चिन्हे बांगी शुरू कर दापन की चावे लियो जान न वो बल्कि ब्याह जोन इन्हें के नो ज़मान मेहरबान दीन आगरे चागा पैगंबर पाक और सहाबा करे जगह मंगवायु किताबुन सुन्नतुन ली सैरफियुन बलाउतुन नास फी हाज़ल मिहकी कुरान और सुन्नत ज़मन का सोटायदा पदी मन खालकों करते हो फमिनहुम ज़ाइउन ला खैर फीहिम वमिनहुम जाइजुन तजवीज़ शकी बाजी का आगे हुई खैर पकीनो और बाजी उस उमला शक की प्रार्थनी यार मंगल चाव बनू कम मुला पसे लाड़शु यार नो इतुल बुलियान दिनो मुला पसे मजा कुरान और सुन्नत पसे लाड़शा च कुरान और सुन्नत दर तसवई आगा दीन दे च पैगंबर पाक लन तपोसे होगा नबी अलैहि सलाम सहाबा उदा खड़ी दी कना ककड़ी माताओं का चीजें उनको और कागज नहीं कड़ी जमा में अरबान वर्तवा दा दिन में गदा दिन में नो पैगंबर पाक बकड़े हो सहाबा बकड़े हो माबों ब्या को जुम ताबिदार ईमान दा खबर है जमीन न दीर्ष का नमक की मादी करी की कड़िया हाँ में कड़े चमोड़िया अब्दुल अमीन मां सर तालिब हो और जीदर तेराव से वो जमागिरा तोड़ा हुआ जुआन हुआ और दीर्ष का अलबाद उन्नदा खबर को जमन मौकिफ जकन बदली मंद कुरान और सुन्नत ताबेदार हो और चिमन सारा सुग्राम शी आगा मौकिफ बदल की नुबुम वर्तायुजा पमखा दिखा जकन जमन मौकिफ कुरान और सुन्नत दे माँ चिकमायातुल नुस्फी आई कि अल्लाह वही वमन अज़लम मिम्मन ज़ुकिर बिआयाति रब्बिही फ़अरज़ अन्हा पमखड़ा उनको की लोई जालिम दागचा नसूब दे चिपन वर्ग शिदा अल्लाह पाया तुलो फ़अरज़ अन्हा एराज़ की दागीना मखवाड़ी दागीना वनसिया मा क़द्दमत यदाह और ईर की मखनी अमल लरा चद कमा माल खड़े हो खुदा दी लन्ना खुलासा दादा इन्ना जालना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन यफ़क़हू मंगा दुद दिया मल दलासा दुद पसड़ पर दीरा उसी दपोही दोना बकुरान चद दा अमलू चदा अल्लाह दी किताब ने मखड़ू ले दुदा अमल उचदा अल्लाह किताब इब्रे खुदे हो दुदा दे अमल दलासा दुदा पसरम मोहर वाले शेदे पर्दी पिरागली वफी आदानी मुअकरा वो गुरु की दुरुद वाले दे व इंता दूम मिलल हुदा पैगंबर पाक ल तसली वर गई और दामा ताला तसलिया साकार बयान दे मनल और न मनल पे साकार ने हुजूर और असल साकार ने
وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى او کترا غواړي دی لرا قرآن و سنت تا هدا خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم د پیغمبر پاک طریقہ هدا قرآن و سنت کترا غواړي دی لرا قرآن و سنت تا فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا دی لار نموی بداغ وقت کی چریوما پسڑی پردی راگلی او مور پیوالے شوئے کتو اتار سورا چلی وے خودے پاگا زدہ وینا دولان دے خودے منینا نا پخبل زائی پریدا ستا کار دانے چھتا طول خلق گنی واو جنت تے ہو رسو زمان دا تپوس نگئی چھتا افلانے ولی جہنم تلار ستا دا گنی ہوا زمان بدا تپوس گئی چھتا قرآن و سنت ورطویلے وکنا بعضی مرگری اگئی بخبلا ڈیوٹائی نپوئی کی چمن دیر تپوس ہوئے لگا سکا درس جی بس کڑے میرے اولی یرنجی سن کے ناستل نانو یرنجی منلے نانو نو پتائی منل لی پتا دا آگئی کینون لی تا باندې دا ندی او نتانا اللہ دی تپوس گئی تانا بدی تپوس گئی چی تا ورطا حق ویلے ہو کنا تا ورطا رشتیا ویلے ہو کنا تا ورطا قرآن سنت ویلے ہو کنا پدی سلسلہ کی زمان مرگری پخبلو پلو زائنو کی اڑمی او خلقو تا دا قرآن در سنا گئی مسئلے بیانی قرآن سنت بیانی او کلا کلا آگئی دو تازوالی دو پارا یو خپل مشر لا یو عالم لا دعوت ورکی چیز آگا امراشی دو آگا با املک خبریو کی کہ دیشی یو سڑی ما سر بغوزی پڑکی زما خبر نمانی او داگا خبر منی کہ دیشی زما خبر پیسر نکی داگا خبر پیسر کی نو پدی سلسلہ کی دعوت ورکی مالا زمان مرگرو دعوت را کڑے ہو اگرچہ ما دائیل 3 بجے ٹیم ور کڑے ہو زمان مرگری پا ما زوروری زمان وہ ضروری کارو خدای من خلقو تا ما خان ویلی اگدانو زوروری کنے خدا عبدالعبین را بعد دی زورور دے پیچھنا ما خان لبرازی بازا ٹھیک دے نو دیو جنا دا پروگرام دا ایخے دے چھ تاسو تا خیر در رسی تاسو جولائی کی خیر پروزی زمان میں عربان زمان کو ڈیوٹی دا ذمہ داری دا منگے کہو زمان کو دا کار دے چھ زمان مثال کو گدا دے کلا یو کسکی اولادیو کلا بلا کسکی اولادیو خیر وارو خودزان لا خیر نگوارو تا لا خیر وارو کل یو منو خیر بیستا جولائی کی پروزی فائدہ بیستا جولائی کی پروزی او کدیو نمانا منگو بلزائی رالو او بیا بلان شو و سبا چھ قیامت کے اللہ لکم جواب ورکے آگا جواب نمزان لکیار کا اللہ دی ماں او تاسونا دا عمل کولو توفیق راکی او اللہ دی منگا دا قرآن و سنت خادمان در مرگا پوری اگر زئی چاچ منگلا قرآن و سنت پلاس کرا کردے دعاو گئی چا اللہ دا غی قبروں منور کی او اللہ والا دے کی کمبارگری چاہے تکلیف کرے بیزار تراللی کالا نبی کلی او دیبیر علاقہ کلی دعاو گئی چا اللہ راہ پور مشکلات لن کی اور دائی خوشحالائی نصف کی سورے مسلمانان مولا بھیرتے مشران کے شران فاچی اللہ نے جو نجمت الفردوس ہوتی سورہ بیمارانی کاغا حاضرین و بغائبینی اللہ نے غیل صحت کاملہ ہوتی زمین ملک اللہ نے قرآن اور سنت باندے آباد کی اللہ نے حد پرست و علماء نے توفیق ورکی چند قرآن اور سنت خدمت کی اللہ نے زمین آگا امان اور کارون سنگم کی زمین رب پر زمین دا رضاشی اللہ نے زمین آگا امان نوسا کی چاہ سمالا قیامت کے زمین شرمندگر سبب مرزی زمین دا رسوائے سبب مرزی اللہ نے زمین آگا امان نوسا کی اللہ نے حد پرست کی ملا محمد بیر امزاد کی تاکر
حساب سره چا په بحث کړو ټول نه دی الله یې عزت ورکړي